پخپل پانه کې تاسو ته بخیر رغلی او هر گلی واما او دغه شانتی فلاحی گرونو دباره ویډیو لایک کولو سره چینل هم در سره سبسکرایب کې مننا. السلام علیکم. نن زما ټاپک ډیر زیات امپورټنت دی. تاسو ټولو ته زما ریکوست دی چې یوزلی ضرور شیر کې ډیر مننا. د چا جذبات یا احساسات سره لوبې کول غیر اسلامی کار دی. کمو ته چې په عام الفاظ کې زنا یا بدکاری ویل شي، د زنا عذاب په دواړو جهانونو کې دی. زناکار سړی یا ښځه به په دواړو جهان کې په عذاب کې وي، د عذاب شکار به وي. په ژوند کې همیشه زلالت وي ورته او په لایف کې بالکل برکت نه وي. زنا هغه ګناه ده چې د کومو معافي نشته. زنا ته ګناه کبیره وایي په دې وجه ځکه چې هغه حرام کار دی. د مسلمان سړی او ښځې دپاره د واده نه پیل د ښځې او د خاوند په شان تعلق ساتلو ته زنا وایي. نو ای اورېدونکو، زنا په غټو ګناهونو کې یو ډېره غټه ګناه ده او کم سړی چې ګناه ته نه ګوري، پردې خور لور سره زنا کوي، نو هغه کس خدای پاک په پریشانۍ کې ډوب کوي. د ټولو نه پیله پریشانی په زناکار کس چې راځي هغه دا ده چې هغه په یاداشت کې کمی راشي، او بله پریشانی چې د زنا په وجه هغه انسان باندې راځي هغه په دین کې کمی راځي، او د نیکې عمل یا د نیک عمل توفیق ترینا واغستل شي. د مونځ په شان عظیم عبادت نه کولو باندې هغه ته څه پروا نه وي. دا د زناکار کس یو ډیره غټه نشانی ده. نه قرآن تلاوت، نه ذکر، بلکې د هر یو نیک اعمال توفیق ترینا الله تعالی واخلي. دا د هغه ګناه په وجه کم چې هغه ګناه کوي. بله پریشانی چې په زناکار کس راځي هغه دا ده چې هغو په رزق کې کامی راځي او بے برکتی وي. که هغه په لکونو روپۍ هم ولې نه ګټي، خو دا ورته پته نه لګي چې پیسې چرته لاړې. د مخ نه نور لاړ شي او د سکون خوب زناکار کس ته نه نصیب کیږي، او زناکار کس د نیک انسان نه نفرت کوي. دا ډیر زیات غټ پہچان دی د زناکار کس. او د دې ټولو نه د زناکار کس لپاره یو غټ نقصان دا دی چې الله تعالی ترینا ناراضه وي او ورته په عذاب کې وي. نو د انسان دپاره دا ډیره غټه ګناه ده. بس دې نورو نقصانات بیانولو ته ضرورت هم نشته. چې الله کم محبت د انسان سره کوي هغې نه زناکار کس محروموي. استغفر الله. د زناکار کس په مخ باندې یو عجیبه شانتې توروالی وي. هغه توروالی نه چې انسان وایي تور دی، هغه به سپین وي، خو توروالی به یو داسې وي چې مخ کې به یې نور نه. چې کله انسان په زړه کې د الله یره وي، نو هغه دې قسمه ګناهونو نه بالکل لرې وي. او دویمه لار د زنا نه د بچ کولو دا ده چې واده وکړي. زنا یو قرض دی چې هغه به یو ورځ واپس کې به یې ورته. ټیک شو. کم کس چې زنا کوي د هغو د خور، د مور یا د لور نه د دې زور خامخا وځي، او ښځه هغه بد عقله او رذیله ذات دی چې یا به زنا پیسو دپاره کوي او یا به خپل حوس دپاره کوي. خو سړی خو عقل لري، شعور لري، هغه ته حرام کار نه دی پکار. خپل گیر چاپیره او آس پاس خلکو ته چې زه وګورم، نو زه خدای پاک ته وژاړم، خدای پاک ته دا سترګې ورواړم چې یا الله ته خو ډیر زیات ښه، ته خو ډیر زیات رحیم، ته خو ډیر زیات کریم چې ته هغه انسان په هغه ټایم کې غر کې نه، په هغې باندې د آسمان د طرفه غذاب راولې نه، ته ډیر زیات ښه، ته ډیر زیات. خو افسوس په دې وجه چې انسان الله تعالی سره دومره مینه، دومره محبت لري، او انسان بیا هم دغه شانتی کارونه کوي. امید لرم چې تاسو به
په زنا حوالے سره د یو وړوکې شانتي بیان ستاسو خوښ شوی وي او آخره کې به زه صرف همدغه یو خبر وکړم چې الله تعالی دې موږ ټولو ته د نیک اعمالو کولو توفیق راکړي. ډیره ډیره مننه. د لوی الله په امان.